د بشری حقونو فعال نرگس محمدی دویمه ایرانی او څلورمه مسلمانه میرمنه ده چې د نوبل د سولې جایزه یې وګټله. د نوبل کمیټې مشر بیرت رایس اندرسن هغه په ایران کې د ښځو د تحریک یوه بې سارې مشره وبلله. میرمن محمدی دا وخت بندي ده. Well, you know, she's been an activist since late 1990s. She started as a journalist and became a activist. هغې په جیلونو کې د ښځو سره روان جنسي او فزیکي تشدد په ډاګه کړو چې اسلامي حکومت یې نشي زغملی. هغې د دې نه وړاندې هم د ملګرو ملتونو او د امریکې لخوا د بهادرۍ او د کوټلي مبارزې پر سر یو شمیر جایزې ګټلي دي. د ایران حکومت میرمن محمدی ته د نوبل جایزې ورکولو ته تر اوسه رسمي ځواب ویلی نه دی، خو حکومتي رسنۍ فارس ویلی دي چې دا جایزه آغلی محمدی ته د ملي امنیت پر ضد د فعالیتونو کولو پر سر ورکل شوې ده. په 2003 کال کې د سولې د نوبل جایزې ګټونکې بله ایرانۍ میرمنه شیرین آبادی بیا بل شان نظر لري. کلونه کېږي چې نرگس محمدی د بشري حقونو د تنظیم د مرکز سره همکاري کوي. هغه زموږ د یو شمیر فعال غړو څخه یوه ده چې د بشري حقونو د ساتنې لپاره غږ اوچتوي او کار یې کړی. زه هغې ته او ټولو ایراني ښځو ته مبارکي ورکوم. هم د دغې جایزې ګټونکې پښتنې میرمن ملاله یوسفزی په اکس لیکلی چې دا ګټه به د ایران د ښځو لپاره د میرمن محمدی هڅې لا نورې ګړندۍ کړي. Well, it tells the women that the world is aware of their plight. د دې نه دا ثابته شوه چې نړۍ د ایران د ښځو مبارزه منلې ده چې په دغه هېواد کې د بشري حقونو په خاطر کړي. د دې سره د هغوی حوصلې نورې لوړې شوې دي. ښځو په دې لاره کې خپله ډېرې قربانیانې ورکړي او د جسماني او ذهني تشدد سره مخ شوې دي. نوبل جایزې هغوی ته نور ډاډ هم ورکړی دی. د نوبل جایزه تر اوسه 19 ښځو ته ورکړل شوې، خو د یوې پیړۍ نه د زیاتې مودې راهیسې د سولې جایزه تر اوسه 4 مسلمانو میرمنو ته ورکړل شوې ده. نرگس محمدی د دې کال ګټونکې ده. په 2014 کې د پاکستان د سوات ملاله یوسفزی، په 2011 کال کې د یمن توکل کرمان، او په 2003 کال کې د ایران بلې فعالې شیرین آبادی د نوبل د سولې جایزې ګټلې دي. منازه شهید، دیوا، امریکا غږ، واشنگتن دی سی.